دناستیو زمون په دې خورا باندې د قدرت داړه خایو افات راغله دې چې هغه د سیلاب په شکل دی او عزتمنو په دې کې واته یو نن کونسل تش په تحصیل 400 کې متاثر شوی دی چې کم خلک متاثر شوی دی زمون خويندې میندې زمون بچیانې زمون مشران زمون رونا نو مونږه خو خپل اپنی مدد آپ پا طریقہ باندے دا دے خلقو امداد اونکو نو حکومتی سسٹم خدا سے دے چنن روز پورے یو مزاحمتی بیان یو دا ہمدرد بیان ہم اوسا پورے چاور نکو عزت مندو منگ با قربانی ورکو جانی او مالی او منگ با دا خپل قوم چاہتا نپری دو جی دید اللہ سنی سی چاہتا خیرات دے گواڑی جانا مدد دے گواڑی منگ با اپنی مدد آپ دے یا روپے چے کم ادا نو اغم دیر کافی شے دے چے چا سو اس کی گی نو عزت مندو جی پدے چاندہ کے شرکتو کی جی منگ دے خپلو بچو دے خپلو پختنو خوین دو مین دو دے دوی دے خوراک دے دوی دے بسترو دے دوی دے پاکو بو دے سکلو دے پارا دے انتظامو کو انشاءاللہ دو درې ورځې کې به خیری او بون مکمل به ختم شي او دی به ان شاء الله خپل کورونو ته ځي خو عزتمندو هر چا له پکار دی چې د خپل وس مطابق چې چا څومره وسی هر سړی په خپل وس باندې پړ دی چا په دې چانده کې شرکت وکړي او دا پیسې په یو کار خیر باندې ولګي او زمونږه د دې چې کوم مصیبت کې زمونږه دا رونه خویندې دي چې دوی په دې کار خیر کې ولګي دا روز په هر چا باندې راتلی شي دا د الله دا ډاډه خافت دی او منگا کنن دا دے خلقو امدادو کو نو اللہ با زمانگ مددو کی و اللہ با منگ دا داغا سے افتنونا بچ کی مننا میرا بانی جی